و یوه خبره و دماغ ته راځي پتڼ به خامخا څراغ ته راځي د عاشقي خو خالي ټوکې نه دي عاشق پر سر د دار ګلباغ ته راځي بلبلان تل پر بهارونو مین دا تور زاغان بیا وکاخ کاخ ته راځي چې محبت په صداقت سره کړي بلبل به خود و چمن باغ ته راځي یو څوک راغلی ازادي راولم ستا و کور ته ابادي راولم درته سړک و فابریکه جوړوم تا ته به ګیس و بجلي راولم دغه ستا کور بسې د سره آباد درته به ښه دیموکراسي راولم دا 14 کاله مو شی ونه لیدی اوس د درواغو غټ پلنډي راولم اوس سړکان د قرارګاه جوړي دا خپله شاوخوا افګاه جوړي زما او ستا هېڅ په کیسه کې نه دي خپل ټانک ته سمه لار صفا جوړي بیا رغونه سړی خوري کې چې که اوس د دې څه مربا جوړي که یو څو لسیزې نور هم پرېږدي بیا د دې ملکه کاناډا جوړي دا اباجنه د ورانۍ کوي دا هم پر پاک حریم تېری کوي د اسامه او القاعده په نامه و مسلمان ته غاښ چی کوي څوک په یوه رنګ څوک په بل رنګ وژني بس کور په کور بنیت بدی کوي دا په خپل زور په خپل قوت نازیږي پر مؤمنانو ساتېری دا د درواغو د بیان زامن دي د ګټې نه دي د تاوان زامن دي د دې څه تمه د دوستۍ مه کوئ دا مو د وخته دښمنان زامن دي دې خو مو سا مجبوره کړي کوچ ته دا د فرعون او حمان زامن دي دا چې پر خپل وعده وپانه کوي دا د درواغو غټ شیطان زامن دي دا د دوستۍ نه دي د غلا بچي دي دا روان نه دي ناروا بچي دي د دې نه پلار نه یې نیکه دی معلوم دا ټول ناولي د زنا بچي دي دا دې په ننګ و ناموس څه دي خبر دا خو د هغه بې پروا بچي دي دا خود خپلو کورو کې وژني څوک راسي د وروره څه چاره نسته د خپل کوره څه چاره نسته نور د پردو په خوښه یې مه ورانوئ بیا د پیغوره څه چاره نسته دغه راغلی میلمه ځي تا پرېږدي سبا د کوره څه چاره نسته تا اوس یو لږ سوچ دی وهلی که نه اخر د ګوره څه چاره نسته د دې بلا یوه چاره پکار ده د غټ ظالم مقابله پکار ده راسئ چې ورکړو د وحدت لاسونه که د غلیمو جنازه پکار ده د خپلمنځي اختلافات ختم کړو د غازي ورور مو اسلحه پکار ده د خپلواکۍ بیرغ به بیا کړو اوچت د تاریخ پاڼه زرغونه پکار ده راسي بیرغ د لا اله پورته هغه پاک دین د مصطفی پورته هغه چې موږ ته پاک قرآن ویلي هغه خبرې به رښتیا پورته نور په یو بل پسې ونزغلو بس دغه خپل دین مصطفی پورته هغه چې موږ ته پاک رسول ویلي هغه خبرې به نن بیا پورته موږ ته اسلام موږ ته قرآن وایي موږ ته نبي موږ ته ایمان وایي چې د کافر سره به مینه نه کړي که څوک و ځان ته مسلمان وایي که دا پوښتنه تاسې هر ځای کوئ درته د هر مسجد امام وایي صابر شاعر به بیا له حقه پرته